خوګو قدرمنو اوریدونکو ز راغلم زرنگار استودیو تا چې واقعا لري یو خسته استودیو جوړه کړې ده او د چا د پاره دومره زحمت او زیار ایستلی هغه د دې د پاره چې د مونږ هنرمندانو د پاره چې مونږ راشو او دلته ډېرې ښایسته ښایسته سندرې سب کوو قدرمنو اورېدونکو ستاسو د پاره یو لالونه درته جوړ کړو یو تاسو ورته یې وړاندې کړو دا د خوشحالۍ ځای دی او زه د دې نه مننه کوم چې د هنرمند د پاره یې دومره زیار ایستلی زحمت ایستلی دی استودیوګانې ښایسته ښایسته جوړې کړې دي مونږ سندرغاړي په دې کې راځو او سندرې وایي زمونږ دغه دی زما اولنۍ یوه سندره چې په دې راتلونکي نږدې وخت کې یو نوی آهنګ به تاسو ته واورئ شاید خوښ به م شي او زه همدغسې د نورو ښکلو هنرمندانو نه څه نوي یا څه زمونږ پخواني همسنګران مې چې کوم دي هغې نه خواهش کوم چې هغې راشي په دې استودیو کې ښکلې ښکلې سندرې ووایي او مینهوالې واوري د هنر قدرمانې واوري. بله دوستانو، لکه څنګه چې تاسو ته ګرانې مور مې وویلې چې واقعا ډېر په اوچته سطح باندې زرنگار استودیو کې ډېر زحمت ایستل شوی دی و مثل که یادواري کردیم که انشاءالله که آهنگ مادرم از در استودیو زرنگار بخیر به زودی سرش کار روان است و شما حتما میشنوین. همچنان سرپرایز دیگی که برای دوستای داریم که انشاءالله که آهنگای دوگانه هم داشته می باشیم که انشاءالله در استودیو زرنگار ثبت میشه. و لکه ایمل جان چه تاسو ته میلی نوزم اولین ځل دپاره یوه دوگانه سندره ما و ایمل جان وای او ایمل جان زما په خوا کې ناست دی او زه پرې فخر کوم. خدای دې وکړي چې ستاسو د مینې ډکې سندرې مې دا بچی تاسو ته ووایي نو زه هم ورسره سندرې وایم ستاسو د په خوشحالۍ په ویاړ باندې. مننه، تانکیو، تشکر، زنده باشئ.